تزاد پاکستان دولت او چارواکي ویلي چې د ټول افغان کډوالو د استله لپاره نوې مهالويش اعلانوي ای. پښپګونه کوي چې په ټوله افغان کډوالو غواده باسي چې قانوني اسناد نلري ورسته به افغان کډوال چې هلته قانوني اسناد لري هغه د استله لپاره به نوې مهالويش اعلانوي اسلامي امارات او یو شمیر هیوادونه په زور د افغان کډوالو شړل غندلي او د دې پروسی د درولو غښتنه کړي پورته وخت کې به اسلامي مرده دغه کډوالو لپاره یوالي کمیټه جوړ کړي دغه کمیټه به دغه کډوالو ستونزې او اړ او لازمي اسانتيو به ورته برابروي د افغان کډوالو د استلو په برخې کې پاکستان جديت پسمانادي دغه کډوالو سره حکومت په برخې کې باید مرسته وشي او څنګه قوله شو چې دغه کډوالو ته نړیواله مرسته راجل کړي سلامونه وخت مه په خیر تاسو د نن ورځې په بدلون کې پر همدې موضوع بحث ګورې زه فضل کریم مخلص يم په بحث سره سره سیاسي کارپو سيد زکر الله هاشمي سياسي شنون کوي زكي الله محمدي او د په هانتونو استاد سيد عبد الله حسيني ملمني سلام عليکم استډي مشي <تصحاب> هاشمي صاحب بحث په پدې پښتین رپیل کړ د افغان کډوالو د استلو په برخ کې د پاکستان جديت په سمانه دي الحمدلله وحده والصلاه والسلام علی من النبي بعده مخلص بتاستا او حسيني صاحب بتا محمدي صاحب تسلو تسلو دونکو ته خپل سلامونه وړاندې کوم وعليكم السلام په <مسخن> دې کې شک نشته چې موږ د افغانان تیر حکومت سدل ته حکومت کول او را پرځیدل او د افغانان خاتمه دلي دغه افغانانو ته د صحیه سیاسي بصیرت په دې کې ورکهي په عالمی اسلامي کې داسې دولت نشته چې خپل دولتو د منافع ملي دفاع وکړي بلکې دا پروژې دولتونه دي دا دی غرب او د شرق پروژې لپاره کار کوي دغه دی لپاره خپل ملکونو کې دغه اهداف پلي کوي له همدې ځغه پاکستان سره د تیر او سلويختو کلو کې د افغان مهاجر ساتل هغه کومکونه سبل ملل متحده او لورپا او لغرب او لشرق تر لاسه کول هغه 100 پیسې به د خپل اخستل او شل پیسې د مهاجر باندې مصرفول ورسته لغه اوس وص په دا و سني وخت کې سدي په د افغان مهاجر سره دونه جدیت خي دا دی یو پکیج پاس از باندې سويده او دا دی غزي تر جنگه پوری تډاولری کتا چې پام کړی سپه پا غزا کې مخکې لدی سی فلسطینیانو مجاهدونو ال ته عمله وکي دغه پلان له 2018 څخه راپو دي خو روانو سی سینا په مصر کې خالصو په دغه خاطر سي دي غزي خلک به سینا ته دي ترانسفر اي په دي لړکی مثال د خبري اسلامي دولتونو ته څوک دي تهدید دوه څوک اقتصادي کومک څوک دي چشي په هغه باندې ټول چپ کړل پاته دلته یو افغانستان اوسې افغانستان دی په دوه شینو کې ډارېدل یو لږه ډارېدل سکچيري افغانستان اسلامي امارات مثلا نور مشکلات تر پیدا نسي امکان دي د سیاست مالیم رستي او کوي اغه سره امکان دي د سیاست میډیاي سياسي یا نور معنوي مرستي لا فلسطینانو سره کوي لہذا دا پلان مخکې نه ول سوې اوس په دې وخت کې کنه موږ تاسو په دا پښتنه وکو سی ول درې واسط مخکې نه ایستل ولدا کار مثلا سړمونی تنه کېدل یعنی دونه څلوه کال پاکستان صبر کړای سوې ایا دا, دا دریمس نور صبر نسوي کړان دلته په افغانستان کې زمي ختم سي او ورسته بیا داخله کوباسي نو څه معنی دا د اصلن دغه کار پروژي دا پاکستان ته تر اوسه پیسې ورکولې سي تاسو دغه ماجر وساتي لاغه چې پاکستان استفاده کول واسي پیسې ورکړي دغه ماجر تاسو و اوباسي په دې استلو کې دوه خبرې دي یو خبر, خبر دا دلته دی افغانستان اسلامي امارت لکه موږ وینو ټول پیمانه مصرفه کوي د افغانستان خلک په مصروفه کیږي یو نوې فشار په اقتصاد باندې راځي میډیا په دې باندې مصروفه کیږي ګور دمو تاس میډیا ټول په دغه ماحول کېږي د ماجرو مبارک باس کړي د ماجرو خبر راخلی موږ اصلا د تعالیم اسلامي حکومت نوورین کې په غزه کې اخته د فلسطین کې اکثره د موږ د پروګرامو ته جای نه پیدا کولای لدی چې کله ته یو غم کې اخته سی هغه نور غمونه خو دی لري کېنه نو له هازه د جديت سي د دینه دا, دا اصلا پلان شوده د غرب د امریکا ده دا یو پکیج باندې لکنور دولتونو مثلا مګول د مصر ته پرون اتحادیه اروپا اعلان وکړل چې تقریبا 19.8 میلیارد دا ډالر د دې ته اغږی زرګی اقتصاد دی دغه سي اردن ته پیسې ورکړي دغه نور دولتونو ته پیسې ته ضرورت لري بعضی سیاسي اغه ته بعضی خزښتوت مثلا ترکیه ته د کوردیانو او د نورو په باره کې د شی ورکل بای ثابت سي سا. نو په دنیا کې به د 200 باندې ډیر سوداوي کیږي لهدازه زه په خپل دی افغانستان د ماجرو استلله پاکستان چې خپو داسې حالت کې پداسي بد حالت کې پداسي ظلم سره پداسي رقم سره سيده حتی غ همجواری همسایگی نه پالي اسلامي اخلاقیت نه پالي او حتی په دې کې د سیروان د سیاولین زل د پاکستان کې مثلا سید راظم پختون پیدا کی او بیا خبرې سکی جان محمد اڅغزې خبرې پکې کی دا اڅغزې باید خپل وښرمي کنه خدای خپل نمای په افغانستان کې د کنه نو خبره پدې کې دا سدایو پلان شوه دا کار ده ډړلې دي دی شرقي او وسط خبری خبره چا ور کړې امریکا او اسرایل او اروپا ور کړې اغه ور کوي څو سهم پیسې ور کولې و سهم پیسې ور کوي اوس پیسې په دې خاطر ور کوي دا باید په دې په دې محالويش کې په دې وخت کې باید داخله ګوږي په دې خاطر سکله په دغه وخت کې وځي اوس ګوري د حکومت کمیسیون جوړ کړي په دې کمیسیون کې ټول وزارتونه تقریبا ډېر وزارتونه په کې اشتراک لري داخله دفاع اقتصاد ماجرین حوادث ټول وزارتونو کمیسیون تر اوسه پر دغه بحران کنټرول سوي مدیریت سوي د اسلامي امارات لخوا آیا دې په دې پلان کې د خپل کامیابی ګوري دې په یو شي کې کامیاب دي په دې کې کامیاب دي د افغانستان اسلامي امارات مشغل کو پدې کې مکمل کامیابي دې پدې با خاطر باندې سموږو بلش ته وخت نه سپيده کول, خبر خبر کول ده ده دا یو خبر دوه من خبر د موږ میډیاي مشغوله کړه غوس د موږ میډیا د فلسطین په موضوع کې بالکل وخت نه سپيده کول سويږي کآ اخبار د ماجرینو دا ک تحلیلونه د ماجرینو دا ک هر شي د پاکستان د کړن او د ماجرون راتک پدې شي باندې مصرفونه باندې دا سموږ د میډیاي او حتی د اقتصادي توګه باندې پدې شي باندې مصرفه زو دا سويو اسلامی امارات صحیح مدیریت کې د داد ځان ته یو شاید دا موږ ډیره په دې خاطر کوي چې دې اخلاص لري خپل وطن سره جمن دي, دي مسلمانان دي الحمد الله علما دي دغه په رپورټ سويس د خپل وطن او د خپل ملت خدمت وکیا با او په دې باندې پیږی چې زه دې شی مسولم خدای پاک لمچ د پټنه کوي نو زه هم په دغه هدف کې چې یو دا هدف د اسلامي امارت په اقتصادي توګه باندې با مشغول وساتي دومن په میډیاي توګه مشغول وساتي دا هدف تا خلق رسیدلی مننه کوم محمدي صاحب پټوله کې هغه افغان کډوال چې قونیه اس نادر لريالته وسیګي پاکستان تازه ویلي چې هغه کسانن بس <محلوس> مالوی چور تلني مخکله دي چې پاکستان غيته او مالوی شور کی څومره فرصت غيته شته چې بعد مخکله مالوی ش نه خپل راشق خپل وياته بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه تاسو ته شمیر صاحب تاسوینی صاحب ته تاسو تلویزیون درنولې دون کو تا خبر په دې کې دي چې موږ او تاسو باید په یو خبره باندې پوي سوچ عزت په خپل وطن کې دی په پردي وطن کې نهسته که هر څومره مونږ وتا سي بيرون لاړسو بیا هم عملت مهاجر ياسو بیا هم عزت نه لرو بیا هم خوندیتوب نه لرو زما بحث په دي کې دي چې همدا غزم افغان ورونه چې تلويخ کال یا 15 تلويخ کال کې چې پاکستان کې وسیدل دوی ته خدایوازيت معلوم وو چې په پاکستان کې دوی سره څومره ظلم زیاتاي کېدله په پاکستان کې دوی مالونه به غصبېدل په پاکستان کې پولیس به دوی نه پیسې اخیستل عزت بیرته نو ورک اول خو بیا هم دوه مال تازه نیولیو د څل پاره ولی د افغانستان د ټولو کور دی بده کی کزه روزي و روزي پیدا کولې سن بلېم پیدا کولې سي بلېم پیدا کولې سي هیڅو جام د فقره او د بيوزلي نه نه دی مرسه و سفري و کچيره من غو تاسو غوړو چې عزت پیدا کو مخکله دينه چې دښمن ماته و وي چې دوزنلار سن وخت پوره دی او په داس یا جلانات په داس په بيعزتي راول چې دوی کې مون سره وست په تاریخ کې په تاریخ کې یو اسلامي هیوادب بل اسلامي هیواد سره دا کار کوي نه په تاریخ کې هم د یو فرهنګ خلق او ستر اٹکه پرې زمونږ د ټول پښتون دي پراس کې مم د اوس پښتون دي د پاکستان دا ایسای او د پنجاب اوس حکومت پراس کې څوک د پښتون دي اوس دا پلان دي پلان دی چې دا په اړه په پښتونوباندیا شي صبورز کېچيري د حالات کنټرول کېږي صبورز د حالات د دې منګو تاسو خل هم د لګورو چې هم اسلامي مره خپل سي نه پر خکړې دی باید و کې مسولیت دی الله كلكم راعن وکلكم مسئولن رايته افغانان د اسلامي مره رايادت دی باید خدمات ورته و کې د صحت په برخه کې د تعلیم په برخه کې د کار په برخه کې او دا مسولیت دی دولت د دولتداري امتیاز نه دی مسولیت دی کې ي نو صبورز د حالات کنټرول کېږي بل حکومت په پا پاکستان کې راضي افغانستان کې قوی کېږي بیا وغيڅوي بیا موږ تاسو ته وای چې دا کاره متاثر نه وکړ خو تاسو خپل پښتون دا انور حق کړسوي دا اوس وسفر په دې فکرې کړي دی, فکر دی چې زه څوایم زه وایم په افغانستان کې باغه وخت ځخره او بت ولرم چې افغانستان کې مشرو حکومت راسي اول ته د خپل مشروعیت ما تاسو وبد کته مشروع نه ماقتی دماق حکومت هیڅ صلاحیت نه لري چې تخ ووغوړي د اړیکو برخې کې کار وکړي خبره کوي چې دغه صلاحیت شاته تاسو ذکر چې بهني سره چې تاسو سره غلې افغانان باسي په باس داسې بی‌عزتی ووس باس په با افغانانو باندې دغه امرازه افغانان څلور میلیارډ ډالر دا سرمایه د افغانانو په با پاکستان پا کې د څلور میلیارډ ډالر دا کدغه سرمایه روسي افغانستان ته او دلته پنځو چونه پیوسی باور وکي چې دا 500 ملیون افغانان چې دا هم مشترک کارښت کیږي د لګا پیسې نه ده د لګا سرمایه نه دي ولی مزانل تبيزه ته کړی دی روسی تجارت روو بسي روسی کارکرم د و پس په وخت سره په ترتیب سره chance دی هغه غږم درته پراخد هم دولسه غږ درته پراخدي هم دولت غږ درته پراخدي باور وکي دونه کار چې اسلامي امارت د مهاجرینو لپاره وکړي اینی وڅه پوری زه تاسو وایم چې بل دولت ویني شو کولای ټول متوجي ورته چې څړول کولې سودا خلکو ته خدمات وکو او په زومبیا وایم زه د دولت دا په رزه نه په ځان نه منم زه وایم مسولیت دی باید وکې دینم باید نورم ډیر کار وکي افغانان نور راسی کوي ایران کې د یوازې د پاکستان مثلا نه دی واره کوي ایران کې م افغانان زورول کیږي په ترکیه کې م افغانان زورول کیږي د نړیوالو اساس قانونینو په اساس یو مهاجر ځان ته حقوق لري یو مهاجر چې په بلې وکه وشي مثلا زه تاسو ویم کله چې زه د دې نه پناهندگی هم بلې واته زوم باید ماته ستوګن ځای کوربه واد برابر کی زوم لپاره زوما عزت زوما مال زومو مووس باید وساتي رہا زوم لپاره د کار زمينه مساعد وکي د دې لپاره چې ځالت آرام و زیګم نو اوس پاکستان کور نه پریده رتا سرمایه رتا نه پریده خوندینه د عزت می خوندینه د هر وخت زما په کور باندې او زما په ناموس باندې لاس اچې دا د تاریخ هم هیر نګي چې پاکستان دونه وحشت د افغانانو سره وکړ چې په تاریخ کې چا نو وکړای خصوصا د افغانانو سره افغانان په میړان کې قوي خلک دي افغانان په غیرت کې سر ور کړی دی د اصل خلک کې چې مونږ د دې لپاره چې پاکستان نه دی ګوندیتوب حقوق پاله یاونه هم د مهاجرینو حقوق نه د ماجرینو نه اسلامی اسلامي توپ نه د ګاونډي توپ نه د فرهنګ توپ چې موږ خپله فرهنګ در کل زمستان هم رو به فرا است یک اشاره میلیون افغان از پاکستان به زور یا به جبر اخراج میشد که در میان آنها خانما و اطفال و کودکان هم هستند چرا جهان خاموشی اختیار کرده اولا سلام به شما به میمانان عزیز هاشمی صاحب محمدی صاحب و تمام بیننده عزیز بیاین اول یک سرنخی از خود دولتداری پاکستان بگویم ما وقتی که موضوع از استقلالیت یک کشور میشه و یا هم یک کشور یک جغرافیای مشخص با نام و نشان جدید در کره زمین مشخص میشه او با یا جنگ است که جنگ میکنه خود را آزاد میسازه و یا هم اتحاد چند قوم است که دگه از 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 دهشت و وحشت و کسای و غیره یا هم اجنبی خسته شدن برای خود زندگی بکنه. پاکستان نه جنگ کرد نه هم کسی اذیتش کرد بلکه این کشور برای از یاد توفه داده شد از ابتدا توفه که داده میشه این داد؟ انگلیس یک مقدار مشخص وقتم برش داده شد که خوشبختانه انشالله در اواخر این قراردادشان هستیم و انشالله از بینم خواهد رفت چون از وضعیتش فامیده میشه اینا معمولا پروژه ای هستن از ابتدا تو و, و به شکل پروژه داده شده که شما بر منفعت های ما کار بکنید مثل که هاشمی صاحب گرامی اشاره داشتن به خاطر موضوع غزه هم است و در ضمنش حکومت افغانستان یک چند وقت آرامش را احساس کرد ماها موضوع خاص نبود بعد از موضوع عقابی ایران یک موضوع آرامش کلی در افغانستان ایجاد شد و دستاندازی های بیرونی وجود نداشت باید افغانستان را آرام نگذاره تا که ما در حالت مجبوریت باشیم و همیشه دست خیرات برای از اونا دراز بکنیم اصل هدف است چون ما مختیشان کردیم بدبختانه ما افغانا بودیم که غرب متوجه ساختیم که ما را مجبور نگه و از ما استفاده بکن امروز وقتی که خواستن این موضوع را به شکل یک انفجار سیاسی در حکومت فیلی افغانستان که در افغانستان مردم اقتصادش یا ضعیف است یا هر بوده که ذهنیت که یاد داشتن که بیاین ای یک انفجار سیاسی رو انجام بدیم اینقدر ماجری نه از یا روان بکنیم یا مدیریت نمیتونه خوشبختانه خوشبختانه مدیریت چیزی که توقع بود بالاتر از او شد تکرارا میگیم که این وظیفه حکومت است و باید هم میشد فلاز یا رقم دوم را میخوای ایجاد بکنه ولی خوشبختی ما است که ماجر فقیر که در افغان فقیر که در پاکستان بود و آمد خوشبختانه به وطن خود برگشت و خوب مدیریت هم شد مدیریت فوق العاده هم شد این بار مانده سرمایه دارای ما ما با پیشانی باز باید اگر وطنش برش میگیم بیا پیش ازی که وقتت پوره شوه و سرمایه اونجا مانده شوه و نتونی سرمایه خود جمع بکنی قبل از قبل جمع بکو بیا افغانستان و حکومت فیلی افغانستان مسئولیت داره در قبال این سرمایه ها باید این سرمایه ها را برای یک روز هم بیکار نگذاره استفاده عملی بکنن ما نیاز داریم ما نیاز به کار داریم ما به خاطر از ای که جمع شویم در جغرافیای خود و هیچ اجنبی دیگی به هیچ بهانه سر هیچ پروژه خود را تطبیق نتونه و به نام ما که تا امروز پول گرفته شد برگردین به با 20 با با سال گذشته افغانستان شما ببینید سالانه چقدر پول میگرفت پاکستان به نام افغانستان فقط به نام افغانستان راکت هایی که در کنر پرتاب میکردن روزانه چقدر بود هم پول میگرفت هم از بین میبود ما بدبختانه بختانه قدر یک نفر نداشتیم که صدای خود بلند بکنه در سی و نه حکومت داشتیم که حداقل از جغرافی های خود از جغرافی های تعیین شده ایش دفاع بکنه ما آموخته کردیم ما افغان ها آموخته کردیم این همسایه‌ها آب حق خود را برش دادیم روز گذشتم در یک بس مخلص صاحب یادآوری کردیم تا پر پا پاکستان که فابریکاش تولید میکنه او را در وطن خود به فروش نمیرسانه از امو فابریکیش در پشت کارتن نوشته میشه برای افغان ببر اگر امروز اینا ماجرین افغان هم میکشن و دگر روز رای ترخم بستشه و متقن باش ماشین های فابریکا از یا تاپ میشن دگه فعالیت نمیتونه ولی معلوم دار هست که پروژه بزرگتر پشت است چون پاکستان ساخته شده و ابتدا و تاریخ این که خط خورده این پروژه, پروژه آقای حسینی؟ بیشتر یادآوری کردیم وقتی که به یک کس توفه میتی دو احسانمندی هست تا زمان او توفه هست تو هست تا زمان که احسانمند شستی احسانمندی سیاسی غلامی هست یا غلام بودن و غلام هستن و تاریخم ثابت کرده تو روز کیه ایجاد شده کوم امسای اشاره ام است بدبختی های کی در افغانستان بود ولی متاسفانه دو افغان مار فریب دادن و دوباره روان کردند در افغانستان اکثر جنگا از کله طرف مدیریت میشد درست دوباره بر میګریم بر شما از شنبې سب پټوله کی اسلامي امارات سومره بیت زیره کو سی ترسو ل دغه لار مخرب عناصر هوا ته داخل نشي دا څه د زه یو دوه رابوریکاو مخخلاغه تاسې د اسناد مبارک چې اوایل سی افغانان سی هل تاسناد لري ا غم با سی پاکستان موغه متاسفانه سی پاکستان کې دوره قمه خلق موجود دي سی اسناد لري یو حق دي سی افغاني اسناد بنټلی له دا اکثریت موقت للی دي یعنی د علاج لپاره یا د شي خریداري لپاره نه کوم کسان چې ویزی لري غینه کوم کسان چې حالت صدر دفتر اعظم صدر تر اعظم اوس ا دل طبیعت د وره کوم خلک نور پاتدي ځاغه بعض خلک دي سيدي مهاجرو کارتونه لري او بعض خلک دي پاکستان شنخته کارتونه لري دا باید مو د خبره باید وکو لري افغانان درلودي افغانان افغانان په پاکستانی پاسپورتو باندې سفرونه کوي دي پاکستانی پاسپورتونه تجارتونه کوي دي په غټو غټو خاړو دي پاکستان کې غټي غټي پروژې لري په غو کې پیسې بندي دي دا کوم چیرې دا خبره په خبر دا رقم سره ونو کوم حالت نه رسیګو و ځدلته خبره بده چې دا سموخته نه دا کوسي ها ولی افغانانو وکولایس وایسي الټ مثال د خبر یا پاکستانی شنقطه کارټونه واښتل دا سببم خپل په پاکستان دا. سبب دادا سی یو خو پاکستان حکومت مفسد حکومت ته لاولت راخیره ست پر سي رشوت ورکي هر هغه شي دي پاکستان په زید د قدرت کوي دی پیسو له هغه ځا دی پیسو په بدل کې افغانانو د خپل د کار چلو چل ولود پر شنقطه کارټونه اخستې دي په دې کې شک نشته دا یو سبب سبب فساد دی حکومت دی پاکستان دا دوم ف... سبب دا دا چې اعلی افغانان ډیر وخت وو سې درګور 15 کلیکاله کېږي افغانان اعلی 12 کلیکاله کېږي په نورو اروپاي دولتونو کې 15 کاله وو سې پاسپورت ترکې په قانوني توګه باندې ک چېر څا خوائش کړي باید د خلکو ته پاکستانی پاسپورتونه ورکړی وای خپدي بلعکس وو سږ سره غیر انساني چلند هم کوي وسو سږه خلکو ته سې دی په خپل فساد او پو خپل د پو خپل اسماني داخلو ته شناخته کاټونه ورکړي وو سپوغه سم خېلو څکړي دي څو ولي دلته سوال ده اوس اغه سبب د ادا د سيدي غواړي سيدي په په جائده دوه باندې د په کارخانه باندې د په سرمایه باندې خوه لګي څو کې لګي د دې وزیر د دې وکیل د دې نو پیغام نمونه سیلری دا جنرالونو قرار راسي په دې شي باندې په خا کې دي نن کوي کې نه دي سبایګ دي مثال د خبرې دا, خبر دا بلډینګ د افغان د یو مارکیټ ته دا وونیسي بیا ورته وایي سراسته ثابت <متحدث> کړي دا یو څوک دغه کارو کې دغه کار به بې ځواب پاتشي وخت کې ګوره حضور دلته خبره په دې کې دا چې افغانانو ته ډیر وخت مخکیم د خبري تکرار سوی دي هغه افغانان سورې تجارتونه کول سورو را قانونو وباسي لدیږي و وباسي نور دولت ته قانونو وباسي ومثلن په دبي کې په ترکیه کې په دې کې یو کې افغانان په خپل افغاني پاسپورتونه باندې جایدادونه لري هیڅ مشکل هم نه لري کله سې د <متحدث> ای لاغن ځکه باسي خپل جایداد خرسي راضي لکه پاکستان کې دا مشکل <متحدث> وجود لري دا افغانان باید مخکي له مخکي زديدي تلاش ورولويږي د خپل جائدادو نه باید خرچ کي دي خپل باید پیسې کډوري افغانستان ته راوليم سي دا کوي که... مثال افغانستان ته نسي راوړاي دبي او نور دولتونو ته ديوسي دلته دراسه په افغانستان کې سرمایه‌ګزاري وکي خو د لاس لوېدل او وخت دي نه پرې دي ولته جاتا پاکستان اوس دو رقم درې رقم, در رقم کار کوي په دي خاطر باندې سي عکس العمل په مقابل کې شدید نسي ګور دي چې تبم زه پام کم مثلا دي اوس اعلان کړي سموګ بیا اسناد ماجر به سي منه یته د سیاغا ماجر سیاستناد لريغه ته تاسو ته څه نووي تاس قرار کینې یص مشکل هم نشته صحیح ده نو اقسلام دلته نامظاهری کیږي نه نا اعتراض کیږي نه جنگ کیږي نه بل تخریب کیږي بس هغه خلک سیاستناد دل لري قرار وږي دا څو اتل دا واري هغه ماجر تلا سورچه څوک اسناد لري د ماجر کاټ پښتن په نامو باندې نو هغه هغه باسي نو دلته هغه نور خلک سشناخته کاټون لري یا پاسپورت لري افغانان دي تجاران د حالت چلوه کال کیږي هغه وایي سموخ پاکستانیانو څهیدہ پدې تما باندې نانسي سیتس مشکل نه ساس کله د دکاتو ولې وځتل دا ور د نش نقطه کاتو ول پدې باندې ماکمه کې ستاول جالش نقطه کټ جوکړه دا خبره بیان کې چې پاکستان حکومت په خپلو په رشوت باندې داخل غو افغانان تور کړه یو او دلته داسې سی افغاناندی سیوسل مسيان دی غو خلکو پاکستان کېوسی یعنی په کوم وخت کې خلکو هجرت کړه اغا کس اغا سپنګره وره وفات شوایده دغه زمان او دغه مسیاناله توسيګ معنی دا دسي کچيري به مللي قوانينو ته واچي دي حق لري سيد ته پاکستان پاسپورت ورکی حق لري پاکستان دي سټيټيشن شپ ورکی خدا ظلم کوي پاکستان په چی شي کوي موږ دغه جته رالو سيدا سبب دا د سيدا پروژي حکومت ته د غرب دی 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 او د اسرایل او د د اروپا د پرکار کوي هر هغه خبر سي دي ورته کوي دغه د پرکار کوي رالو په دې کې وس افغانستان باید څوک کوي دمو په باندې هغه افغانان چې تر ټول مخ کې هغه افغانان چې البته پاکستان کې شناخت کارتونه لري باید خپل ټول جایدادونه خرڅ کړي په دې باندې ځان نه خطا کوي ز پاکستانایم ته نه پاکستانایم ته اګادي فیزینست پاکستانای نه پورشوت باندې د شناخت کارتونه او کې کې هم نه او ته یقین وکړه ته تر دغه ماجرن تر دغه ماجر څه نه درلو تر دغه په تعلق راواز ولی زه دلیل درتو يم دا وسبای افغانای ونيسي مثال د خبری پاکستان شنهخته کارت لري اصلي لري توو لاسنادسته دلته ټینګ کیږي چې وروره ته پاکستانای نه ته محکمې تاچو واچوي بندخانه بندخانه ته سي واچول س چو جواب وي هغه بصوي هغه مجبور کیږي چې اړه لټوله دنیا ته رهم خو ماز ماز افغانستان ته رپورت کوي نو ولې دغه تزان ورسوي ولې ده ته چې د افغانستان حکومت هم پهغه حالت کې بیا د چا دفاع نه کوي ولې ده ته ستاجال کار کړي مثال وس دې موږ په افغانستان کې یو څوک راسی دلته د افغانستان تذکره په جحالکاری پر رشوت جوړ کې موږ یې نه نس موږ یې نسو نو له هازه زه هغه افغانانو ته بیا مخاطب کیږم چې هغه خلک سوري شخته کټون لري وری مارکیټون لري وری جایدادون لري وری پیسې لري په دې ځان نه خطا کوي زه پاکستاني هم ته نه پاکستاني نه دی هغه خلک پاکستاني بولی خو په هغه وخت کې پتا باندې عمله کوي چې د تا ټول ماجرې استلی او تا وڅ کلک ته په میدان کې تناور ته پاتې بیا به جائیدادم در چې قبضه کی پیسې هم در چې قبضه کی بیا به د افغانستان ته ریپورت کړي ډیر مننه محمدي صاحب پټوله کې پاکستان به وتوانیږي چې د ټوله افغانانو ويستلو طرحه دې په دومره وخت کې عملي کړي خبرې پدې کې دي چې زه غوړم د خبره وازي کوم چې پروژا چې پاکستان ته وایي چې پروژه د څړول پروژه ده پروژه ده دې انګلیش چې کومه خوره باندې په خیده یالته و جنجال پری خېده کتا سی فکر وکړي هغه وخت کې هند بریسانیا و ډیر قوي و مسلمانان ډیر قيو دوه ډیر غټ هجومي دولت او نفوس ډیر دی و انګلیش ویل چې څو ډول کول سم د دوه تر مينځ تفريقه پیدا کوم ته پاکستان ای ته هنديې جدا سو کچیر ز په به هندستان ظلم وکم پاکستانی وای خپل نه دی کړی زخود پاکستان هم زخود هندستان نه او کچیر دوه یو ځای وای د خبیوی ل چې زخود هندستان هم کانه زخود مسلمان هم د سی بی راغه په افغانستان کې د دیورن کرخو فرضې کرخه واچوله پښتون ای په پا دوه تقسیم کړه نن پښتوناتو ویل تاسو پښتوني هستی نن پښتوناتو ویل تاسو افغانستانی هستی تاسو د افغانستانی یاسي اوس د تاسو وایم د دیورن فرضي کر خ باندې کچیر تاسو لارسي د سې خلک ستا چې آل تخپل مینس کی رافتہ مات لري تر زمونه دی نور خپل خپلوان دی دوی سره بیل کړی دی دا وایي چې زه پښتونیم دا وایي چې دا افغاني مو تاسو رسانو کې ګوري چې هغه پښتون چې عام خلک د پښتون نه دی د پاکستان دی هغه هم په افغانانو باندې نه وکه کیږي زکه د دوی فماینس کې داسې فکر و چې ول ګوري الله <سؤال> په قران اعظم شان کې فرمایي عمومي وايي انما المؤمنون <سؤال> اخوه مسلمانان په حقیقت کې سره ورورونه دي او اتحاديه اروپا ده اته یوه یوه ته وادونه خپل منځ کې اتحاديه جوړ کړي یو پارلمان اوروپایی ځان حسابي اتفاق اتحاد چې د مسلمانانو دی چې وختسې مو به حبل الله جميعا ولا تفرقوا او غوی کوي او مونږ په تقسیم تقسیم کوو ته مصریه ته د سودانې ته د افغانستانې ته د دا دی کچیر ټول مسلمانان یا وای نن په غزه کې به دا حال و آیا غزه کې دا کوم مسلمانان شهیدان کیږي داسمو د تان پختنن کیږي کیږي مسال ده چې مونږ مسلمانان په منځ کې بي اتفاقي واچاوله مونږ د خپل فرهنګ او دین سره بیگانه کړو که تاسو اوس لارسي ځوانانو ته عموما د مسلمانانو ته چم ده ځوانان دي نه د اسلام خبر دي نه د قران خبر دي یوازې کفر لمن تیز نه چولې زه دا نه وایم چې اسری علوم بد دینا اسری علوم ترسان کې مونږ باید دینی علوم ولر مونږ باید خپل قران نه خبر اوسېګو مونږ باید خپل تاریخ نه خبر اوسېګو مونږ باید خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابهونو خبر اوسېګو ډیر قوي تاریخ لرو مونږه امپراتوری عثمانيه تر 200 کال مخکې و د امریکاني جزیه خسته دون خوی ولو ولی مږه را تقسیم کول دا د انګلیز پر راجو کچیر مسلمانان سره یو وسیګی کچیر مسلمانان یو وای نن به په دنیا کې مسلمانان حاکمیت کولا نن به په داغه بدبختي په مسلمانانو باندې نه وای اوس پاکستان د غرب د شرق او د بلاکونو پر راج د انګلیز پر راج دی بس څومره چې کولای شي مسلمانانو زوړا څومره کولای شي همسایګانو زوړا څومره کولای شي د کفار لپاره کارو کوي راځي دا حقیقتونه به سره وایو چې کچېری مونږ او تاسو غواړو چې په خپل <سؤال> بخوباندې ودرېګو یو وزنې हल्ला را이다 دی چې باید په خپل دولت باندې تمرکز وکړو باید په خپل حکومت حکومت د خلکو سره جوړ سي خلک ځانته ونيسي او خلک هم باید حکومت باندې اعتماد وکيتر هغه وخت پوري چې زه په خپل بخوباندې ونه درېګي زما فابریکه په خپل بخونه درېګي زما زراعت په خپل بخوباندې ونه درېګي امنیت په خپل بخوباندې ونه درېګي کپرای دی څوک دې جګولې سي اغادي بیرته غرزولې همسي او کهبلې جکسولې به څوک د پاسانې نشي غرزولې د زمونږ استاد سلفر ډېر راکې چانس دی باور وکړي چې ډېر خوشاله يم په دې باندې چې افغانان اوس د پاکستان ناراضي چې په ما غختل چې فشار راوړي آلته زما ورور زوراواله و خو ته لی په ماف شو را وړي زما وروري زو را ولا چې زما ورور خپل هیواته راسي هغه ته بيست په ما پات کېږي زوبيه تقابل ور سره کولای سم او سه پوری ما د خپل افغانانو لپاره تقابل نشو کولای زکه زما افغان اله تو مجبور او زما زخمي کوته والته دا بیراته ټینګوله او سه غچ راسي د ایرانم چې راسي الحمدلله کله چې منګ دلته زایفه زایسو وکه وكا پاکستان یو کار کوي به موږ بلع اسلاما ورو ته خدلې سو قوي موږ خدلې سو د هغېنې قوي عزم ملرو د هغېنې غیرت ملرو هرڅه له رو پنجاب څه دی تر ټک پوری زما دی نن یې سبای بلورزی در ناخلم پاکستان په دې ودقه مخلصه أوه. پاکستان په دې پوېږي کچیر په افغانستان کې مشروع حکومت راسي یو غختلې قی حکومت راسی هغه مخاډي ډورندوانه ګرځي د دیورند کرخي سل سل کال پوراسو او وخت یې هم دی نن کله موضوع ته برښ خیر دا په موضوع کې غو سیړو پروتوله کې حسيني صاحب دارکل امارات اسلامي برها ګفته از باب مذاکرہ را باز گذشته گفتګه پاکستان به هم مشکل درات پاکستان از روی مذاکرہ به ما پیش برات چروا پاکستان روی مذاکرہ را پیش نمیګرست مذاکره برای افهام و تفهیم است و برای منفعت دو کشور است وقتی که برای خودت یک موضوع صد فیصد مفید باشه بعد از او هیچ وقت نمیپذیری پینجا فیصد مذاکره اما منفعت شخصی پاکستان را زیر سوال میبره مذاکره باعث میشه که امر لالای بزرگشان را قبول نتانه پاکستان پس به او لحاظ است که برای مذاکره هم نبرش اجازه داده شده و نه هم شاید اجازه دادن نشه چون ما از مذاکره امارت اسلامی تجربه داریم که به منفعت افغانستان بوده کم زره اگر به چند ماه قبل بریم موضوع حقابی ایرانه ایران زیاد سر انداخت که حقابی ما حقابی ما که گشتانده و نمیته و امارت اسلامی و بسیار خونسردی برش گفت عیت مذاکره تروان بکن بردن عملا نشان دادن که در چقدر سهم از واس که امروز آب چقدر برای از وام میرزه هم عجم آب کم شده و هم اون مقدار که حقابی از اون است برشان داده میشه چون یا مفتخور و مختش شده بودن حق افغانستان برشان میره بعد دلیل برش نموند چرا حال پس میخواه دوستی خود را با امارت اسلامی مستحکم تر بسازه چون قناعت برش داده شد چون ما در حالت منطق روان استیم ما نه بالای کس ظلم کردیم نه هم حق کسی را میخوریم پس ما حق به جانب هستیم حق یعنی که دولت ما گفته بود حسنی هم جواری صدقات بر... عدم مداخله به مو روان است دقیقا و هیچ ثبوت در اواخر ما نداریم دو نیم سال یا تقریبا سه سال که نزدیک است که ما حق کسی را ظلم کرده باشیم امسای بد معرفی شده باشیم ما همیشه دامن دوستی را دراز کردیم و حق دگرار دا دادیم ولی یک کار کردیم افغان نااهلم بدبختانه برادر نااهلم دیروز که مرا با یک اجنبی به جنگ انداخت و حق فروخت، او حق گرفت او برادر ناخلفم مرا به همسایهم فروخت و در مقابل یک بلدنگ و یا هم یک تابیت او حق امارت گرفت اگر به این موضوع یا خفه هستند پاس حق حق است وای حق امس امهشه برادر منو خلاف نیس ما برادر هوشیارترم درم که خوشبختونه امروز بالای قدرت نشسته و از حق ما دفاع میکنه او تشکر بخیر بشید اشیبسه پټوله کی د کډوالو استل موزه یو به له موضوع ده د چالت بیا کډوال ټکول کی یو هلکی کی گی بندیان کی گی په مرموزه توګ وجل کی گی معلومه للامی گی دغه حق دغه هیوا ته چاور کړه سي دا خدای ستاسو باید موږ مدر ټول ستاسو د افغانانستان تیر حکومت داخل کوتخه واضح کئ سید دولتونه سپال اسلامي کې حاکمان دي دا اصلا پروژه خلق دي دا نه اسلامي اخلاقيات لري نه انساني اخلاقيات لري نه حقوق بشر باندې پیږي هیڅ باندې نه پیږي دغونه ظلم سينن په ماجر باندې کوي تی یقین وکړو په خپله پاکستان لږ چنده دغونه زیات کوي ولی دا ستوري ولر چې پاکستان ته داخلسې دا پولیس لکه سپیغون دی په خلګو باندې ختاوتې لدوچ پیسې واخلل لدوچ پیسې واخلل لدوچ پیسې واخلل محکمې پولیس پیسې اخلي سیاسي خلګي پیسې اخلي د افغانانو یا د نور خلک د پاکستانی پاسپورتونو اخستې په چی شخص دی خو په پیسې اخستې پیسې ورکړې کورت درتروړي معنی دا دا سې دا یو مفسد دولت دا هیڅ کله د پاکستان د منافع او د لپاره په هیڅ عصرو زمان کې کار نه دا کړي تاسو و ګورئ دا د پاکستان د تاریخ راول ولې تاسو وګورئ کشمیری نن الله لا سو لا چاله لا سو ورکو دی خپل الله سو ورکړه دغه سي په افغانستان سره کوم یاړي کې سي دی پالي آیا د کال نن سو دعا ويام کلو کې د بنگلاديش جنگو دلته سي د افغانستان حاکمانو سي د برالای د هندستان په مقابل کې د پاکستان په دي, دي, دي خاطر سي اسلامي واده دفاع وکړای دی دغه حق ادا کړ نو د ما مقصد دا ده سي د پاکستان لا حکومت چې خاص ز بالکل د دې ګیلن نلرم سي ته مسلمانې ولي ظلم کوي ز دوه ورته وایم چې دغه ظلم انجم په افغانستان کې وګوره په افغانستان کې ټول هغه ظالمان چې دلته به په 15000 ډالر باندې یو افغان ورور مسلمان حافظ مولوی صاحب د امریکاان باندې خرڅول هغه وڑل په خداستا څونه خلک شهیدان سول دغه پاکستان په زرها و خلک افغانین دغه پاکستان په امریکاان باندې خرڅ کړي دي نو له هازه دی ته ما ته هیڅ دی دیګلې چاينه ورته دري دی دا که وزور توایم چې تاسو د انساني قانون پليکه خونه پليکه خپل قانون نه مني دا تیر حکومت کې زموږ دلته دا غلام حلقه بګوش حکومت سی خپل کوم قانوني منلېو عبد الله په چشي په حکومت کې د دې شریکو چشي کوم قانون اساسي وو لهدازه دا خلک نه قانون لري دا خلک دی امریکایانو دی غربيانو دی د د اسرایلیانو غلام حلقه بګوش خلک دی لکه دموږ تیر سیاستون خلک سوال هر هغه ها خبر سی هغه ورته کې هغه ورته هغه کې ورک اوسمه سال پتیری نظام کې سې دلته شل کاله د افغانانو په سینه باندې ناس تو افغانانو دلته دل. دلت دل دی غو په زړه باندې جنگي دل حيات دلته حکومت کارونه کېدل يهودي وسکې وسې هوس يهود کې مثال د خبري جنازه په موټر پیسې کشوه جنازه مساله د دی خبري د یو کس شهید کوور راچوه د خلکو کور ته ولونکې دا يهودان کې نو. نو مانای دادہ چې حتی دا خلګم د يهوديانو الادي په دې دی. اساس باندې ځ افغانانو ته وایم هیڅ کله دلته ګیلامه کوي دا دعوات خدای پاک دعا وکوي چې خدای پاک د ټولو عالم اسلامي کې مسلمانان حاکمان کې له قديمارت اسلامي افغانستان سيالت عدالت راولي الټه اسلامي اخلاقيات په سياسات کې استفادې کې الټه اسلامي اخلاقيات په خپل کړنو کې کې ولده جاته چې کته سپ خپل امورې بررسي کې دا اوس په غزا کې 100 دي د اطفال او حقوق زاكي کې 100 اطفال شهيدان سي دي شپږ زر په 15 زر کسانو کې شپږ زر اطفال دي ټولنيم 15 زر خزينه دي او دلته تمام اور د امارت اسلامي اسلامي افغانستان پزيت باندې دغه ملل متحده بل او ر خپل راپور وړاندې کړي چې د ښځو حقوق آیا د ښځو حقوق هغه د اسرائیلو ترګلته شهیدانه ای آیا د اطفال او حقوق هغه د درګرد شهیدانه ای څوک پښتنه نه کوي نو له هغه ځا ته د پاکستان حکومت هم عین له کډموکرات حکومت دی د يهودانو الاده دیغه چړې دی مسلمانان په باندې زوروي او یقین وکاو په خپل پاکستان باندې دغه ظلم کوي لکه سف افغانانو او ډیره معنی محمدي سي پټوله کې تاسو به خبرې چې اسلامي امارات دغه کډوالو ته ډیره حسانتي او برابرۍ کړې دي یعنی مکمل هغه حسانتي زري تو کې هر دغه کډوال ته برابرۍ کړې دي په برعکس پاکستان د پاکستان نومړي وزیر وایي چې موږ هغه افغان حکومت سره خبرې کوو چې هغه مشروعیت ولري د دې دغه سرګندوني پسمه نه دي زه تاسو ته خبرو کوم ما مخکې متاسویل کړنه چې کاکړ چې کله وایي چې مشروعیت ولای یعنی مونږ په رسمي توګه د نړیوال لخوا نه د هېڅ دولت لخوا نه په رسمیت پیژندل شوای کانه دوه دغه مسالیا د اوбяز تاسو وایم ما تاسو ته مخکې ویل چې تراسو چې کاکړ توس پر راس د صدر اعظمي کې تراسو ته ما تخپل مشروعیت معلومه خو ته مشروعیت نه لري کانه تخمه حکومت وسه پرخي اسلامي امارات هم کوشش د کوي باید کو و کی عموما چي مونږ او تاسې هغه قوانين هغه نړول قوانين په ځان عمل کې ترسوم مونږ او تاسې رسميت پیژندل ته ورتهږي دا خبره باید مونږ او تاسې هیڅوک سیدي د خپل یواد لپاره کار کوو سیدي مونږ بدلته وسيغو خو مونږ رسميت پیژندل ته ضرورت لرو خو نه د پاکستان له خوا نه زې خبر تاسو ته وکړم کنن می پاکستان پر رسمیت پیژنه او د پاکستان پر رسمیت پیژندل سره زره پرمختہ قومي څوک کارن لرمه زما د پاکستان سره نه دوستیسته زما د پاکستان سره نه وروروليسته زما د پاکستان سره نه عام فرهنګيسته چې زو سره یو فرهنګي ما یو دود لرمې چې شيونه لرمې چې ما سره کارونه لري کزه زما مشوره اسلامي مراتو باندې باید ما ولا ورځ ویلې چې کله افغانان وزور ولا مال د پاکستان سفیر ولې دلته په عزت ناشته زمو افغانان ته زوړول کیږي د پاکستان سفیر باید غختل سوي وي 1000 سوي وي وخت بیرته ورکړای وي کي ورته ویلی چې باسي زه کدا د هر دولت حق دی چې زو غیر قانوني ادباد به له واد نه منم سيده وی باسه خو په عزت به باسي کمیسون ورته جوړي په پیاوته ګلاره باندې کار کوي او په داسې ډول به باسي ته مزازمه دی واد نه تر هغه وخت پورې هم د سی باید ايو اسلامال دي سره سوي وي تر سو دایم پي سوي وي یو مسله بل مسله دا دی من غواته چې احوال کې مې وایي ډېر نور افغانان ټول افغانان عموما په سيتي عزت په خپل وطن کې دی راضي په ګډ سره یو حکومت جوړ کو راضي امدا چې نورو پیسې وادونه امریکایی وي وادونه ربي وادونه چې پر مخته کوي دوی یوازنی علاج د ټول سره یو سوي دی یو هدف یو مشترک هدف وتن ابداول اسلام قایمول نور د هچو باید شخصي هدف نووسيږي چې زمي د شخصي ځان لپاره کار وکم زب ځان ته بلډنګ پیدا کوم اسلامي امارات په دې باید پوسي چې خلکو چې دل دې ځان ته سرمایه جوړه کړل د خلکو سرمایه وخت لزانته جوړه کړل نن چاته پاتې دي نن اسلامي امارات پاتې دي نن افغانستان پاتې دي یعنی په دې نتیجې چې چا دغه وطن ته خدمت نه دی کړی هغه د ځانه شرمې دلایل لري چاچی خدمت نه دی کړی خیر ازوی سره په ګړه د وطن جوړ کونکو نن عبدالباری او ډاکټر صاحب عبدالبلی عبدالباری لاړ دی آلمان ته تا. تاسو وګورئ چې په آلمان کی څه حال دی والیدار غلای څنګه دا د نسوي والي ځ افغان زینصان نیم زدي او دولت په اساسیتوب راغلی هم زه خوازه نیم راغلی شخصي کس خونې یاني مونږ تاسو باید نور د دغه بے باواري نه خلاص کوزان مونږ تاسو نړیوالو اړیک عریکو... نړیوالو سره پاور کې کې ضرورت لري چې باید اړیکه ولرو نړیوال مشروعیت ته ضرورت لري نړیوال قانونونه قانونین چې غږ اسلام سره د افغانۍ سره په ټکر کې نه دی هغه باید عملی کو پلي کو تر څو موږ تاسو وښو کولای دیو د دولت په پتوګه پنړی کې سره او حسین صاحب در کل سیاست پاکستان در قبال افغانستان بر بنیاټ چې استوار صداقت یا حسنی هم جواری یا هم دروغ او مداخله یا در کل بوګي پاکستان تاج سر سیا در دي سر پاکستان زخم ناسور دانه سرطان که دردش افغان ها زیادتر احساس کرده چون ما قلب آسیا هستیم مغز آسیا هستیم و معمولا در وجود انسان وقتی قسمت را درد میگیره مغز و قلب زیادتر احساس میکن چون ما هم تاریخ داریم هم قلب از اول حازم گفته میتونیم ما تاریخ بسیار طولانی داریم ما مردم های بسیار کهن هستیم پس امروز درد بزرگ باید بر ما برسه و حقشان هم است به خاطر چی اگر ما زخم برداشتیم مرد در یک خانه وقت که میخوای او را از بین ببری مرد قوی از او را از بین ببر مرد با شهامت از بین ببر ما انگلیس را تجربه کردیم روس را تجربه کردیم و دیروز امریکا را تجربه کردیم و امروز امسایای ناخلف ما تجربه دارم پس بر ما افغاناست که بلیاز خودم امروز افغانم که در غرب نشستم با صرف بایی که در اونجا رسیدی و با فامیلت چندان راحتم نیستی من درک میکنم راحت نیستی خانومت باید کار بکنه خودتم کار بکنی و اولادتم با چی قانونه که حتی گفته نمیتونی اف تربیه هم کرده نمیتونی را من درک میکنم ولی امروز در اونجا نشستی کی در افغانستان کشته شد بیا تا که ما تو افغان یکی نشیم اینمی اجنبی است اینمی درد است و اینمی حالت است پاکستان را ملامت نمیدانیم او غلام با وفاست پروژه‌ای که داده میشه پولی که برش داده میشه با اصن نیت او را می میکنه تا که بادارش خوش شود او وطن دوست است او وطن فراموش نیست متاسفانه ما تو وطن فروش هستیم که امروز نشستیم در غرب و یک افغان به حیث یک دکتر با آدرس ما خودت که در داخل افغانستان هستیم میره در اروپا صحبت میکنه ولی امروز در فیسبوک کدام افغان پشتی از شروع کرده؟ افغان خود ماست کدام نفر شروع کرده؟ افغان خود ما او رو اروپایی پذیراف افغان ما تو ردش میکنه بلیاز خدا غلام دو افغانی مثل امسایی ناخلف نباید باشیم ما غیرت داریم ما تاریخ داریم بلیاز خدا تاریخ ما را بر دو روز خراب نسازیم بیاین دسته یکی کنیم دیروز که دو افغانی میخوردی امروز که میگه شکمم گرست نست او خیرات بود عزیز دلم پروژه ها تعدادش از وسه حساب کردن موتو بالاتر بود امروز کو پروژه که خیرات میتونه موتو را بیا که بسازیم آب داریم زمین داریم چرا کش نکنیم ما به اسناد تحصیلیم حاضر استم یک دیقه ځواب و بر همو وطن هم غندم به کاروم در کانال قشتې په بیا استاد شو نو بخیر باشید اوس میسب پټوله کې تاسو به خبرې چې اسلامي امارات مکمل ټوري موټرې یا هم ترانسپورت امکانات دغه کډوالو په خدمت کې حاضر کړی دي حتی مشران حاضر دي خدمت کوي د دغه کمیسون عالی کمیسون چې جوړ شوی دا سومره غټور ارزوي تاسو ګورداوسه پاکستان اعلان کړي سموګ د مې خپل سره ویل سیو د شپږو نه کی به د نور افغانان باسي دای درد لا مدیریت چخده دې خپدې چورت کیو چې مشکل په عالم اسلامي کې په ځهنيتو کې دا د په ځهنيت کې د دزوان طبقه یا سیاسي طبقه یا اقتصاديان خلق باندې په ځهنيت کې دا ور داخلسوي دا سیمولې صاحبان کارنس کوي او حقیقت دا د س کوم کار سی مولوی صاحبن کوي نور کله خلګی نس کوله لکه چې خدای پاک وغه ته خدای پاک قرآن شریف کوي انما يخسى الله من عباده العلماء وایي چې خدای پاک چې خداري په تحقیق سره غچوک دی غواول ما دي لهدا دی په دې رجمنتیاب باندې د مديريت وکول د خپل چرت کې و سی دا به طولانی کوه تمام زمای به کم کم ور لګون نه لزرو لګلې سباشل ضروري لګره پدې په سوسه د خپله مدیریت سوسه هغه مو ترانس پخابه په مسلمانان په باندې زورې دل په کلیو باندې باندې دی هغه په غوځړیا باندې خپل عسكر لګیدل هغه اوس د د ماجر په خدمت کې ول وی ډیر بهترینه مدیریت وسو بیر خ په مخ روان دي نو دې اوس په دې چورت کې څه کېده جو په زیاتکو لو دې په دې کې ښه څو خري نوځه دا دا د 0 ور کوم سي دغه بالکل پیغام و وسه ان شاء <applause> الله دغه په ځاتی یعنی امارات بم موټری بم ځاتی ور موټری بم ځاتی امکانات افغانان نه کوي افغانان یقین و کو افغانان خپل کورونه ورته خالي کې دا دې پوسې مشکل په چیش کې دا مشکل په دې کې دا سې دا 30 چلويختو کولو کې افغانان داسر رقم سره سټډي کړي دي یا داسر رقم سره مثال د خبرې د خپل بحوث لاندې راوستي را. سي دې ماجر دي دی څومره سیکاوالي بسما ترشوت راکېچ ناختکاز جوړي ماته رشوت راکې لدیږي حالت سي خبر ني دي د افغانان با شهمت خلک دي د افغانان یې مال لري بیا خدای پاک قرآن شریف کې وایده ایت په پاکستان ته وایم خدای پاک په قرآن شریف کې وایي الذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلا و ان الله لمعلم المحزنین ها خلک سي دما بولار کې جهاد کوي هغه ته به خدای پاک لاري ورخي د اقتصادي لاره ورخي د سیاست لاره ورخي د د د هر نظام لاره ورخي خدای پاک ورخي لهذا کلس انسرت ورکی بیا خو بنسرت په بلشي کې به درته وایم خدای پاک سوای ان تنصر الله ينصركم ويثبت اقدامكم دلته ان تنصر الله کچې تاسو د خدای پاک دین ته نسرت ورکی ينصركم نو چې کله تاسو نسرت ورکی خدای پاک به تاسو تنصر درکې نسرت راکو کنه وذوم بشارات شي شهدا ويثبت اقدامكم دلته بمخې ټینګیږي دلته بمخې خدای پاک ټینګیږي دغه بشارات ته زوهم د دي ډیرو خلکو په پام نهي دا به ټول ته پام کوي چې خدای پاک له دې بعد د افغانانو د مسلمانانو دلت تبخي تینګي دلت تب د امام مهدي لشکره لدی جروانيږي نو خبر اپ دیږي کده سي د دي سي د لړۍ سي زياتاي سبب د دادا سي د دا توقود تنه دي نه حتی امریکا ملل متحد ګور ملل متحد د څونو پیسې مصرف کړي كوم وخت د غاص مدیریت کړي په وخته دی د هلمند چې ښا مهاجر رو دلته لبمباري تخته دی لو په د کابل کې تان له د څه حالت کې وزیدو سره له دي سیمه له ملل متحد د مهاجر نوزارات په توکلونو کې اسلامي امارات ټول کورني کډوال هم ځای پزای کړل نه تنها و هم نه نه زداسې وایم چې د وزارت کورنۍ نس وایي هغه کولای او د په ظرف د لسو ورځې کې یو لکه دیر زره یا 15 زره یا 13 زره سورترا وخت تل ټول مدیریت کوو سبب دل ته اخلاص ته یو دوومن دی خدای پاک هغه تثبیت قدم د سی واده کې چې تاسو خو بتنګو کې به موږ تنگو او بیا دریم داسې دا خدای پاک لاري ورخی نو هیڅ کله ان شاء الله العزیز سدلته په افغانستان کې به افغانان ونو زوري بيږي خدای پاک دی افغانان ومل ده خدای پاک به لدې جاته صدیق په دې تیرو شلو کلو کې په ډیر اخلاصانه توګه باندې جهاد وکول په ډیر مظلومانه توګه باندې جهاد وکول دغه پاکستان زوبتا لیست در کم سي په دغه پاکستان په پا زرها او افغانان نیولې د امریکا باندې خرڅ کړي د محمد العبيد الله خان سې د افغانان د امارات اسلامي وزیر دفاع ونن چیر د دی شهید کو په خپل باندې خانو کې زعیف صاحب چاپ لاس ورکوا غته امریکا ته و نن تا مو تورسول دغه سې د انور د افغانانو سې یقین وکاو پتیر د جنګو په وخت کې د پتی طول د امارات د خلکو او د مجاهدینو د مسولینو په مخ کې و سې کچا د پاکستان باندې خانه تیرول یقین وکاو هغه به مریض بیرته راوتل عسبي مرز بورتل دله دوه ظلم په باندې کول خودی امریکا له بنديخانې سره راووت سمبو خو ته یقین وکړم چې د پاکستان له بنديخانې وته له داغه بتر دان نه باندې اکثریتي رواني مریض مریض وي په دغه خاطر سي ډیر بد ظلمونه په باندې کول من نه کوو ا محمدي صاحب ټوله کې څنګه کول شو چې د افغان کډوالو تمګ نړيوالې مرست راجل د ټوله مهمه خبر هم دغه دی رزي په دې باندې کوشش وکړه مرکز وکړه که مخافر فکری ډاکټر صاحب اشرفغانی هغه افغانستان یو کادر و هغه وی ویل چې موږ او تاسو باید نور افغانستان بیا د بشری مرستور تر تر نامه لاندې استعمار لاندې ویناسو یو څوک چې وڅ درکې بیرته درنه اخلي موږ او تاسو کغه وو چې دایمي د غستونځه هلکو کبان موږ افغانستان کې اوس عموما قسدې سي دي چې موږ کب نسو بخوی به خلکو ته ورکو د د کپنیولو طریقه ورته نه خاره کو راځي د کپنیولو طریقه خاره کو زمو اصل د باندې سټیز حل لارې د چموږ د نړیوال سخنه غواړو موږ باید باندې سټیز لاره باندې کار وکړو ما عادل لرو موږ په افغانستان کې زمو کې لرو موږ نور امکانات لرو راځي د دغه امکانات کار وخلوب مسلکی خلک مسلکی پرسونل وګمارو ترڅو دغه دغه خپل اوایدونه خپل اوایدونه داخل متخذه پټوله کې د قښتېپي کانال باندې کار روان دی چې انجنیر احمد افغاني د ترراهم افغاني د مشهري افغاني د کاننم په خدمت ورکړل شوی په قراردادونه باندې زید تاسو وې ما ویل کړه دا خبره ده کنه دا مثبت دی قښتېپي کانال مثبت کرد نورو پروژي مثبت کورن دي خورا زی امدغه بن سټیز حل را دي نړیوال مرستو د تمن لارو میڅوګم الله په قران کې فرمای وي يهود و نصره هیڅ کله دته ملګری دوست نکېږي تر کوم وخت پورې حتی تت بیا ملتهم تر هغه وخت پورې چې دوی د هغه مليت قبول کړي نن ولې نن په یو غیر اسلامي واد کې جنگ نستا نن په یو اورپا په اوکرين باندې جنگ وسو ټوله اورپا دروازه ورته خلاصه کړل نن په غځب باندې د حال د وله څو غږ نشي چې ګوړي یعنی يهود خپل مسله منفعت غړي مونږ رازو د دل لپاره اوس مونږه تحصیل پر پکار د دې اسلامی امارت کنټرول په افغانانو باندې ولې رزکه ها ډول افغانان پیدا کیږي په عموما کې افغانان ډېر زړسوند خلک دي ډېر مهربان خلک دي خو په مونږه کې هم بعضي دوسي ظالم افغانان پیدا کیږي چې ماجر بیچاره رازي کورنل ریاض الدوله کور لرم ککور می په لزر روپیه ووس په شل زر کوم نه دغه مسله باید کنټرول سي تر دې هم باید کتاسي نورم باید تخفیف او ت벌 کړسي دولتې کوم پرسنل چې د کوم امکانات دولت لري دغه ترانسپورټ یې ورکی چې د کوم خلک په اسانتهغه په وړیا ډول باندېالته ورسې دا دویم مسله دریمه مسله چې دایمي مسله ده دوغې لپاره د کار زمينه باندې اوس مونږ تاسې وزراتي هیوات یاستو کچیر په زراعت باندې متکی وسی ګومنګ په خپل پخپل پخو درېداله لیسو مونږ تاسې کوو وړو افغانستان جوړ کو د زراعت لاړخه جوړول لیسو د سرمایه‌ګواری اوس افغانانو باندې باندې اسلامی اماراتم غوګیزیم را کومونایزه او افغان یو کشره افغان ورور چې تاسو چې بیرون چې دونه سرمایې لري په دوبه کې په یو عربو کې په قطر کې په بل ځای کې راځي یو فابریکه جوړ کړي سل کاسته در سره ونیسب بل فابریکه بل ورور جوړ کړي زر کاڅه ونیسي زر کاڅه زر کورنۍ یعنی دغه سیمه تاسو کولی سپمور د زماندا د یو ورزکار نه دی محمدي په ټوله کې د اسلامی امارات مشرطه بیا امير المؤمنين هم هم دغه خبره کوي دا چې راسي وړې وړې فابريکي جوړ کې خو خپلې جوړې کوي پلي جوړکو خپل به خپل وطن لپاره کار کوو د خپل هوا دوال لپاره کار کوو په عزت ژوند بم کوو زبیرون لاړې ما باور وکي بیرون عزت نستا امدلته افغانستان کې عزتستا حشمی صاحب رسول الله ناسته کې مخالف همیم کدا وسعيني صاحب رسول الله ناسته کې مخالف همیم ورور مې د اخر سره جوړې گو که زه په اروپا کې یو چا سره مخالف کېږم سیاسي غت سره څنګه کېږي غاقمات ارزخ نه ورکې کنه وسره زوي امدا افغانان چې بیرون دي کتاس ټول راسي دوه سره مایا چې افغانان لري زه هم ک دوه دلته فابریکی جوړ کی دا ټول افغانان ته د کار زمينه مسایې دیږي ټول افغانان به د کور سیختن سي ټول افغانان به د عزت سیختن سي او ډېر مننه اوساینی س وخت برنامه هم کومه سای کوته جوابات یې درکل مسولیت ما او شما کسایي کې صاحبون شرکت‌ها هستند یا هم افغانای سرمایه‌دار هستند درقبال ای مهاجرین افغان چی است حکومت پالوی قوه های مختلف یک قوه به نام قهریه داره باز متاسفانه برای ما افغان های کم زره مفخور که یک کمایی میکنه و ده نفر میخوره از این قوه کم زره لازم هست اول میایم سر حکومت صدا میکنیم یک کار بکنن امی ماجیری که آمدن جوانه از یار چند نفر در هر فامیل هست چقدر درس خوانده کدام هنر داره سر فلم نه هنر پالوش بسیار مهم است چون ما به کار عملی نیاز داریم قشته پای یک پروژه هست آخر تکمیل میشه ولی ولی در اینجا پالوش زمینه هست او باید کش شوه ما زارت پیش هستیم صحبت محمدی صاحب جالب بود و حتمی است این موارد را حکومت مد نظر بگیره تجارای افغان این اوتل عروسی را ما چی بکنم من خب بعد زاروسی اولاد دارم به کار نیاز دارم سر از او. هر کدام از یک فابریکه شده میتونه مواد خام از افغانستان برده میشه به کشورهای دیگه دو اونجا استحصال میشه و دوباره بر ما فروختند میشه ولی چرا امروز ما که همه چیز را دارم یک چند ماشین است میخرم با چین روابطم خوب است چین صنعتی است بر ماشینایش تولید کرده میتونه میتونم بخرم و اینجا دو باره خودم استحصال بکنم ای که در فابریکه چند نفر کار میکنه ای که صنعتم چقدر پیشرفت میکنه همه موارد است اگر برنامه دیگه باز وقت داشتیم همه موارد هست که ما رای البش داره دیر منان سیزه مکبر نمومن الله درانو لیدون کلو تاس خمیان ناری چه تردید من بلتیا وکڑا تربیه د الله پامان